السلام علیکم ملګرو، امید لرم ټول بخیر د ژوند په مزو کې به. نو ملګرو، نن به چې کوم د خیر سره او مدی بابا ته چکر وهو، دا غزی هم تاسو ته خایو او مزار او هلته به چې کوم د خیر کومه هیسټري دا غزی اب غونډه چې کوم تاسو ته وایو، ټول موږ سره اوسه ویډیو سره پوره ګوره او د خیر چې کوم سره بل مارګر هم دی. نو خیر رواني وي. ملګرو، د خیر چې کوم دی راورسېدو مدی بابا مزار ته، او دی خو چې کوم دی مرګ را سره دی، او دا تاسو کتلی شئ دی خو چې کوم دی قبرستان دی، او هغه چې کوم دی مدی بابا مزار دی. او دوی ته خیر دن اردو دی غوڼه انفارمیشن تاسو درکو. حضرت مدی بابا چې اصلي نوم یې مدی بابا رحمت الله علیه دی، چې اجر نسب یې مدی ولدی ابا ولدی یوسف ولدی مند ولد قیس عبدالرشید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چې د پښتو مورس اعلی قیس عبدالرشید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشهور صحابی دی، او زمانہ یې د نهم هجری نه شروع کیږي. حضرت مدی بابا رحمت اللہ علیہ په لسمه پیړۍ کې مسیح دی. هغه په 320 هجری کې خوښه پیدا شوی دی، او په تقریبا 400 هجری خوښه کې وفات شوی دی. حضرت مدی بابا رحمت اللہ علیہ په قام باندې یوسفزی دی، او بیا په یوسفزو کې ابوزی دی، او په ابوزو کې بیا اکوزی دی، او په اکوزو کې بیا اباهل دی، او په 392 هجری د محمود غزنوی د غازیانو لخکر سره د کندهار نه اصغرستان نومي علاقې ته په حساسیت سره د یو یوسفزی قبیلې د غازیانو په مشرۍ دغه ملک ته راغلی دی، او د وادی پېښور علاقه چې د دغه مجاهدینو په لاسو فتح شوې ده، نو بیا هم دلته پاتې شو. په تغبه جلالا نومي ځای سره یې کلی آباد کړو. حضرت مدی بابا رحمت الله علیه په اولاد کې پیرګل محمد نومي یو بزرګ تیر شوی دی، چې په 1000 هجری خواوشا کې ژوند کوو، او هم دغه رنګه د ده په اولاد کې لوی لوی بزرګان نور هم تیر شوي دي. او په 1223 هجری کې پیر عربشاه او پیر زمانشاه پکې مشهور او لوی بزرګان او د حضرت مدی بابا رحمت الله علیه وروسته دغه قبیلې ته مداهل او پیرهیل ویلې کیږي. دغه شان یو ډیر لوی روحاني پیشوا، رهنما، بزرګ او ولی الله هم دی، او په سلسله عالیه او جنیدیه او حسینیه کې د حضرت شیخ المشایخ مودودی او چستی مورید او د تصوف او ارخان په سلسله کې په خپل زمانه کې قطب تیر شوی دی. او د حضرت مدی بابا مزار مبارک په ضلع مردان جلالا نومي کلی سره نږدې دی. دا د کلی ماشومان دي، موږ دوی سره میلاو شو، او دوی ته چې کوم دی لږ شانت سپته ونو هغې باره کې موږ سره خبرې وکړلې، او دوی راته وویل چې دی که مخکې چې کوم دی دماکم شوی وه د هغې باره کې دوی موږ سره خبرې وکړلې. نو په خپله خوله دوی وایي، نو تاسو واورئ. کله شو وه؟ ډېر مخکې دلته یو لږ ته شفیق استاد زوی دی، هغې بس یره اختر روژه کې هره پیری رنګ کوي سوا دن بار دا په زوی زګونه پکې خراب دام صحیح کوي د سوا پنیاتو. او هغه دماکه پکې کله شو؟ ډېر مخکې وران شو بیا وکړو؟ بیا جوړ کړو.
او هغه خبر خو بچو کنه نه نه خو خبر دا غاړې مالې صرف به صحیح کړو سر دیکھو چې کدی مالګرو کو تاسو وګورئ دی خدای غون قبرستان دی داسې هغه سر نه والا دی سر په غون قبرستان دی دی خو کدی لار وته دغه چې کم دی کورونه دی او دې چې کم دی وړو مونږ تی ویلا دی خو ماشومان دی دغه وخی په مونږ ویل چې دی کې مخه د ماکم شی وو نو بس الله دې رحم وکړي او دی خو کو تاسو وګورئ مالګرو یو واغ دی دی کوم چې کم دی اسوک دغه حختی په پاسې پیل کریم دی بی بی صاحبہ دی خو له مرزام د تخایو ادے خواہ سوگر مل گرو ادے خواہ چکم دے قبرستان دے ادے خواہ چکم دے مزار دے اور خستہ چکم دے زے دے دیکھو ادے خستہ ہوتا جوڑ کر راغاڑ ماڑے ہوتے جوڑ کر کھول چمن دے اور بوٹی پہ خستہ کر لی تھی گلی اوس دا چې کوم دی ملګرو دی تاسو وګورئ دلته صرف زنانه راتلی شي برې به د بوډی لیکلی دی خو ما تاسو ته خودو تاسو کتلی شي بی بی صاحبہ اوس چې کوم دی موږ ته خاص پاتې نشته دینه مسالله خبرې موږ ترې ماشومان ویل چې دا چې کوم د ښځه ده او بیا چې کوم دینه مخکې او بابا دی ویډیو کو مخکې راشي هغه چې کوم دی ویلو وایي دی چې کوم د مور وه اوس موږ ته خاص تاریخ داسې خاص پته نشته دی ما خو تاسو ته چې کوم دینه مخکې لږ تاریخ ویلو خو دینه موږ لا نیو خبره او دنه چې کوم په مزار کې د ماشومان او قبرونو ورساره دي نه وړو ویل چې د انوسی موږ ته ولادي خاص پدنه شته کو تاسو ته پته نو کمنټ سیکشن کې ضرور وایي نو با ودا چینی او د مالګه چې د دې د سره فارغ خو نو نو دا چې یو کلی او دا کده ورته ورته اوس دا بابا چې کوم دی دا د مزار خدمت کوي دی چې څومره کار راځي هغه دې خدمت کوي څوک راځي هغه ته چې کوم دی ودرېږي هغه دې صفایان شوي او ار څه شو هغه دا کوي اوس لګیا مې تاسو کتلی شي مالګر غونډې او موږ چې کوم دی ډېر خبرې اوس وکړلې بس دا چې کوم دی ملګرو موږ ته څومره تاریخ یادو هغه تاسو ته چې کوم دی موږ په پیله ویډیو کې تاسو به اورېدلې موږ غونډ تاریخ تاسو ته ویلو او موږ نه څه داسې پاتې شوي نو هغه تاسو کمنټ سیکشن کې وایي بس دا چې کوم دی مزار موږ ته ویزیټ وکړو دا ویډیو تاسو خوښ شوي ضرور لایک کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ موږ اوس اجازه ترا کوي وسلام.